ور هم نه ساتم ملنګ سړی یم د زړه په کور ور هم نه ساتم خو زه د هر سړي په مینه باور هم نه ساتم بېوسه یم حقیقت دی خو کمزر په نه یم رقیبه ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم ډېره زیاته مننه ملنګ سړی یم د زړه په کور ور هم نه ساتم خو زه د هر سړي په مینه باور هم نه ساتم او بېوسه یم حقیقت دی خو کمزر په نه یم رقیبه ستا په شان سړی زه نوکر هم نه ساتم ډېره زیاته مننه د سراج هاشمي صاحب چې ډېر ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو ښکلی بنډار یې را جوړ کړو بیا پکې مونږ غوندې خاکروب او خاکنشین سړي ته هم بلنه راکړو تر دې د ځای یې راورسولو نو بس زه په خبرو نه پوهېږم خو داسې ملګرو نومونه راکړي دي دې ملګرو دا شعرونه ډالۍ چې یو محمد دی دلته ناست دی عتیق رور دی نظیم دی هدایت بنو والا دی او فیصل شاه دی د دې ټولو ملګرو ته دا شعرونه ډالۍ کوو چې د زړه په دشتو مې خزان تیر شو د زړه په دشتو مې خزان تیر شو ژوند مې د مینې په ارمان تیر شو ستا تله د شپږو جنازو برابر زما په زړه دومره خفګان تیر شو ستا تله د شپږو جنازو برابر زما په زړه دومره خفګان تیر شو فصل پرېږده خو چې کوټه مې بد شو شکر وباسه چې باران تیر شو دوه ورځې ژوند چې د هیڅ چا نه شو هم په خان تیر هم په دهقان تیر شو عبید ملنګ لکه خوب د مزدور ژوند دومره ستړی او تومان تیر شو شعرونه دي چې بلا مزه د زندګۍ هم وه ژوند کې زما یوه جینۍ هم وه بلا مزه د زندګۍ هم وه ژوند کې زما یوه جینۍ هم وه هغه په ما باندې مینه هم وه خو هغه ښکار د مجبورۍ هم وه څه د حالاتو په زنځیر بندي وه څه خواره پاتې د سیالۍ هم وه ستا د راتللو انتظار هم و زما په خوله د مرګ سلګۍ هم وه د شیخ په یو لاس کې تسبیح هم وي او د شیخ په بل لاس کې پیالۍ هم وه بغیر له تا نه زندګي تعجب و چې حوصله مې لا ژوندۍ هم وه ما ته زما د خوشحالو جنازه خلکو له هغه یوه ډولۍ هم وه و عبید ملنګه نامراد عشق وجه زما د شاعرۍ هم وه او شعرونه دي چې څه الفتونه بېمانې هم دي او څه بې خوند د زمانې هم دي یوازې غم د یارانې خو نه دی ما ته د رزق اندېښنې هم دي څه مې حالاتو ډبولي ځواني او څه پرې ما کړي کانې هم دي څه زموږ زړه خانه خراب نه رهی دی او څه ستا په مخ باندې دانې هم دي عبید ملنګ به چې پرې وخت تېروو هغه یادونه افسانې هم دي شعرونه دي چې منیر صاحب توجه غواړم چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې آخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګ و چې په شا باندې بدلو له جنګه او شعرونه دي چې څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم او ګولۍ وي خدای شته که دې وطن کې ساه هم واخلې چې په ذهن کې د خیال د ازادۍ وي یو غم نه وي چې سړی ترېنه اوزګار شي څه د رزق اندېښنې څه د یارۍ وي ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلۍ وي ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلۍ وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لکۍ وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لکۍ وي اوسه د کاره په ماښام راځم عبیده او سرنګ راله تور کړی مزدورۍ وي نظم دی چې بچیه ډیوه د علم بله ساته ته د نسلونو د بدلون په خاطر د خپل روښانه سباون په خاطر د وخت راتلونکي جنګ ته ملا وتړه مخه د جنګ د دې بلا وتړه ولس دامن په امکان پوهه کړه او د وخت په قدر باندې ځان پوهه کړه ولس دامن په امکان پوهه کړه او د وخت په قدر باندې ځان پوهه کړه په وړاندې ځي چاته تلوار نه کوي دا دنیا چاته انتظار نه کوي هم ته د دې خاورې اصلي بچی ته د دې خاورې حلالي بچی ته به د پرې جبو اظهار جوړېږي ته به د مینې پیروکار جوړېږي ته به د دې وطن سینګار جوړېږي ته به د خوارو لس غمخوار جوړېږي او د قامونه په قلم ویښېږي او د قلم په زور علم ویښېږي او د قامونه په قلم ویښېږي او د قلم په زور علم ویښېږي د خپل قلم په زور خپل قام ویښ کړه ولس دامن په پیغام ویښ کړه په کردار کې
که په کردار کې میړنی نه شوې په تاریخونو کې ژوندی نه شوې دا یو سپېڅلی حقیقت ومنه د عابدجان دا نصیحت ومنه حوصله لوړه تر منزله ساته او بچې ډېوه د علم بله ساته شعرونه دي چې د زړه په دشتو مې خزان تیر شو ژوند مې د مینې په ارمان تیر شو ساري بل شعر دی زما رابعه مې چې دا چې دوه لوېشتې له ارمانه پاتې شوی یم زه له مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه و چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم له هر طرفه یې د جنګ په سپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم له هر طرفه یې د جنگ په سپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم د خپل لتاړ لتاړ ژوندون په دې ازغنه لاره د خپل لتاړ لتاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عبید ملنګ له هر کاروانه پاتې شوی یم او څو شعرونه نور دي بورګوم هم نه بخښنه غواړم چې څوک شته نوې غزل دی صادق صاحب چې څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي یا مې نهر ولس ته لږه شان ډوډۍ راکړي څوک شته چې لږ غوندې احساس د ازادۍ راکړي یا مې نهر ولس ته لږه شان ډوډۍ راکړي نورې دې نه راکوي څوک د ترهګرو نامې که راکوي موږ له د حق د ازادۍ راکړي نورې دې نه راکوي څوک د ترهګرو نامې که راکوي موږ له د حق د زندګۍ راکړي زما بې یاره ژوند د وخت نه تقاضه کوي اوس داسې څوک شته چې په اخلاص لاس د یارۍ راکړي او دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله صادق صاحب دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله رب دې توفیق راله د خپلې بندګۍ راکړي او دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله رب دې توفیق راله د خپلې بندګۍ راکړي دا بې ثباته دنیا هسې هم پوره نه شوله رب دې توفیق راله د خپلې بندګۍ راکړي وخت احساس مې ډېر خودداره دی عبید ملنګه هسې نه څوک راله پېغور د غریبۍ راکړي و سخت نه شو نه بس چې بس لنډه ده چې چاته مه کوئ اظهار د مینې بس لنډه ده چې چاته مه کوئ اظهار د مینې ښکلي بې درده وي راوغورځئ ما یار د مینې خدای دې د ښکلو په لرغونو باندې اور پورې کړي خدای دې په سیند باندې لا وکړي انتظار د مینې هغه اقتباس او د غرض تر حده ورسېده څومره ناویله شو سړیه کاروبار د مینې او خدای چرچې چې په ما ورانه ده په تا دې هم آباد نه شي په جدایۍ د در تپوس راشي زما نه وکړې زما دشمن دې هم په هېڅ کې نامراده نه شي او یا زهر څکمه یا نشه او یا څه بله چاره زندګي داسې له دردونو نه ازاده نه شي د مینتوب پرنګ دفتر خانه خرابه بې ده څوک دې د تا غوندې بې کیفه بې سواده